أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون من في الأعراب يسألون عن أنبائكم وكانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. زمان محترمو، जैसे कि हजरत साद बिन उबादा रदी अल्लाह अन्हु वाला दा चूंकि दीदा दुआ गोश्ते वा ची अल्लाह ची मुदा कोरिजा इलकी नमु बदला न वालू याला आगे पर मत मर्ग मारा कभी खैर के हजरत साद बिन उबादा रदी अल्लाह अन्हु दा फैसला करे वा ची दी वाला कुम जवान ची दी दा कत्ल कर दशी जवान दे कत्ल कर चूंकि आगा जंग की शरीक शे हो और देख वाली वाला खजी और बची दा वो कैद की वाचे वाले शी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम चूंकि जहमी हो साद बिन उबादा रदी अल्लाह अन्हु ताई पा मस्जिद की दा कना यानी यो कमरा होने वर्कड़े वची दी कितना वाला का फेम तेरे का बार के इदी साद बिन उबादा रदी अल्लाह अन्हु वाला जहमना विना रवानश वाला नुदा चिदा वफात शो चूंकि दुआई करे वा दुआई अल्लाह पाक कबूल करला नु समामत तर्जुमे ता दिजो परी दा खबर दे चे साद बिन उबादा रन वाला दुआ अल्लाह जन को बरा कबूल करला और बल समामत तरमुदी के बल साहबी अगीदे नुमान बिन साबित रदी अल्लाह अन्हु दिची दा कना दे बल कास वाला ख्याल हो सतलो और अगी चूंकि पा जहालियत ज़माने की सर एहसान करे शिगड़े करे इदी वाला बदलाय बे वर्क देखी मुझे पर हम सबक स्ता दर्शता दा या सबून अल अहज़ाब ख्याल बकई लश्कर वाला लम यذهबु चिदु नदी लाड़ दुई दा गुमान की चिमुबा मुबनसु वयात अल अहज़ाब कचिरे राशि लश्कर यवद्दु नुतमना बकई लव अन्नहुम बादून फिल अराब चिकाश दुई देहात की वतलीवा यसअलूना अन अंबाइकुम अब तपोस की तासुना खबरों बारे के वलौ कानु फीकुम कचरी भी तासो के मा कातलु चितासो अगुसर जंग नेवी कड़ी इल्ला कलीला मगर लगोंदे लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना बेशक तासो दे परा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पोजाते अकदस के बेहतरीन नमूना दा चादे परा लिमन कान यरजुल्लाह सोच ची उम्मीद सती यानी चाची उम्मीद से अल्लाह ज़ात वाला वल यौमल आखिरा क़यामत वरीज़ वाला व ज़करल्लाह कसीरा अल्लाह जल्ल शअनुहु ढेर ज़ियादती दी समाम मुहतरम दिक्की चिदा कना दिके साद बिन नुमान बिन साबित रदी अल्लाह अन्हु तदे खबरी पता वाला की दला चिदा योकास चिदा दा हम खता नुमाइवा दा हम चिदा कना दा कैद शवा था नुमान बिन साबित रदी अल्लाह अन्हु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दसे फरश उकड़ो चिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारे हाका जका चिदी मामन दे पदा जपो जमाने जहलियत के जकैत कणो बेदी दिन विखता कट कड़ियो खो ब्याय चिदा कना मर्द ने बच कड़ियो बेचे दिमु से दुमश गड़ा कड़िदा बस्ते चिदा कना ते या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते चिदा कना रे हाका नबी अलैहिस्सलाम इजाजत वर कड़ो उसदा यही कोरदम कफिर दा यही कना इचे इचाची बची वफात हुई मिसाल ये खज़न हुई अगसन की जिंदगी तेरा वाशी नुमान बिन साबित रदी अल्लाह अन्हु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यार की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वाला खज़ी बची हम आजाद का नबी अलैहिस्सलाम हम आजाद का द्रेम खबर दावी तकई लिदस योका जमा वाला पैसे को मत वापस का कना मत जदा कना खपल जदा कना शेनो वापस का यानी तामाना कब्जा तासु मनज़मा का खसला मत वापस के नुमान बिन साबित रदी अल्लाह अन्हु अर्ज़ के या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
دا وی ته واپس کا. اوس د اخر کې تپوس کوي چې د مشران څه وشول چې ته دی هغه نو نعمان بن ثابت رضی الله عنه د فلانکي مشر چې دا دم قتل شوی دا ټول مشران یې ته کړه خو مونږ مړ کړی دي نو دا وی ته خطا وی ته چې ما خه مړ کړي ځکه چې مشران می نشته دا نو زه ویلې زندگی تیرم نو دې چې نه زه خو دې نه مړم بارګف اصرار ورته کولو چې ما به مړ کړي خو دې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته دې خبرې عرض نه کولو چې ته دا مړ کا خو بل صحابي چې دا کنه هغه دا خبر اورېدل او بل صحابي چې دا مړ کړل او زما محترم دي کې دا خبره موږ پر یو درس ده اگر چې دې ډېر غلط کار وکړو په کار چې مسلمان شاو وکنه ما چې کله مطالعه کوله کنه اخر کې ماته ما سمې کې دا مسلمان شاو وي اخر کې پاتو دا مسلمان شاوي نو ګوره زما محترم د چې ته بلاړ ته به جهنم ته لاړ دې مسلمان خو نه وکنه په کار چې مسلمان شاو ایمو دې پر دې کې دا سبق ته مو دې پر هم دا سبق ته لکه مثال ځان دې پر تاسو کې څوک خپلوان می تربور بوي ورور بوي عزیز بوي هر څه بوي خیر ده ما سره د پیسې کم شي خیر ده ما زائد کم وي خو کم سے کم د زما مشران زما ترخ بشمدای وی کنه لکه دانا ایمو پښتنو کې دا عادت تا خپل مس کې پهله مو ټپک چلو هغه نه بعد مو سوچ کو نه خیر ده اما ورور ته د ځای ملو شلو خیر من زیات ته ملو دې ټپک نه چلاو ځکه چې ورور مې مرشي نو بیا دې پر وځخ بیا چې بیا ټیم تیر شي ما باندې به زه خفاو چې ورور مې چې پکاره چې شمدای تر مې پکاره چې شمدای نو دې ور ګوره دا کار چې کافر وو خو بیا هم د دې دا برداشت نکړه چې مشران می مړ شي وي به د څه په جام دایم درنګ مسلمان یو او موږ پر هم دا برداشت نشته دا چې ما ورور بمړوي امتر مردا صفه خبره دی زه خپل خبره 2002 کې امتر وفات شوی حالانکه 2023 تا اوس پرې ما زړه اوس هم پرې دا نو وسی خبر چې ما تر په 2002 کې وفات شوی دی دا چې هر چا ولا بو دا جذباوي هر مسلمان د زما عرض گزارش تا دی چې موږ هم د سبق ملويږي موږ پکې نه استعمالو بس خیر دا قیامت پر مطالبه خو بینه کوم کنه ګوره دا حدیث مبارک تا قیامت پر مثال تا دی چا سره زمکه ده نو ته قیامت پر نه معاف کوي لوی جنت په تو ګوري الله پاک په ارزو کې چې الله د جنت مته راګه کنه الله پاک په فرمایي د جنت خو هغه چاته ورکو چې چا خپل حق مطالبه نه وی کړی یا الله ما څنګه وی چې ته د خپل حق اورو ته مثال فلانکی کاسته معاف کا بس نو دا کس به ولګيږي حق په معاف کی دې ته بلوي جنت ملاوي شي مسلمان څه کوي مسلمان جنت غواړي نو پیسې خو څوک نه غواړي جنت غواړي نو دې د زمام محترم دادا چې مو دې پردا دې خلق ولا مفي کول پکار دي بیا ورته وګورئ او دا ان شاء الله خبره ختم شول که خیر وي سبا ته ان شاء الله خیر وي اغزا ولا خبره ختم شول ان شاء الله سبا نور دي کوم ته سبق ملويږي هغه مختلف اسباق کې متلیکل دي تفسیر کې هغه ان شاء الله مختلف ارس کې کوم ته سبق ملويږي دا خبره کې بیا ورته وګورئ یا سبون الاعذاب لشکر بو خیال کوي لم يذهبوا چې دی بو ندی لاړ ویات الاحزاب کشر راشي لشکر یودو نو دوی بو تمنا کوي لو انهم بادون فی الاعراب چې کاش بار وتلی وا دیهات ول خلق بار وتلی وا یسالون دوی بو تپوس کوي ان انبائکم تاسو خبرونه برکه بو تپوس کوي ولو كانوا فيكم ما قاتلوا الا قليلا کچری دوی نوی دوی چې دا کنه دوی کچری دوی وا دوی بو لګونی دشمن صرف جنگ کړي وا دا آیت چې دا د هر مسلمان لپاره ده لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه تاسو دې پورا نبی علیه الصلاه والسلام ذات اقدس کې بهترین نمونه ده سرنګي اتباع سنت زندگی تیروا ته دې پر بهترین نمونه ګوره نعمان بن ثابت رضی الله عنه درنګ دا بل صحابي دا اوس می خبر ارزو کړلو کنه سید بن عباده رضی الله عنه حدیث خبره مې کړله د دې نبی علیه السلام اطاعت وکړلو درنګ بل صحابي فورن چې دا کنه نبی علیه السلام تشکیل کړو تلار شه نو هغه دا کنه نبی علیه السلام خبره منلې و مو دې پر هم دا گزارش تا چې مو دې سنت نه خلاف وخت نه تیرو ما په علم کې دا سنت دی بس زه سنت مطابق زندگی تیرو لما سنت مطابق څو زندگی تیری لمن کان یرجو الله والیوم الاخره څوک چې امید ساتي دی الله او د آخرت چا یقین وي هغه به دغه زندگی تیروي چا یقین نه کنه ونشي تیروله وذكر الله كثيرا الله پاک ډیر زیاتې دی خو دې پر ځکه دا عرض گزارش تا دا چې تبلیغ ته خپل پکار دي تبلیغ کې سړي د جذبه پیدا کیږي او بل چې دا وذكر الله كثيرا الله پاک ډیر زیاتې دی د الله ولا خلق دی الله ذکر کوي هغه سره لګ نستا پستا کوي چې دا شنه ورته ملاوي شي دعا کوي
الحمدلله رب العالمین. اللهم صل علی سیدنا محمد وبارک وسلم. یا الله دستا نبی علیه الصلاۃ والسلام سنت ول فضیلت بیان شلو. یا کریم الله مطول حبیب علیه الصلاۃ والسلام سنت نصیب او فرمایا. نبی علیه الصلاۃ والسلام کوم اقوال کول، کوم خبرې کولې، هغه شانتي نرم خبرې، هغه شانتي خبرې متنصیب او فرمایا. نبی علیه الصلاۃ والسلام همیشه د پر خاموشي ولا وخت روات. یا الله هم د فضل خبرونو حفاظت فرمایا. یا الله نبی علیه الصلاۃ والسلام په زړه کې د هر چا انسان فکر وو. یا کریم الله متهم د بل مسلمان فکر نصیب کا. یا الله مزلون غلطی جذبی ختم فرمایا. یا الله مزلونو کې صحیح جذبی پیدا فرمایا. سنت اتباع نصیب کا. یا الله مت د خپل احکامات مطابق زندگی تیرون آسان فرمایا. یا الله د قرآن پاک برکت سره. یا کریم الله تو خوش پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای واجملو فی الطلب، تاسو رزق کټئ. یا الله موږ ته رزق کې اسانه معامله فرمایا. یا الله برکت ولا رزق هر نصیب هر مسلمان ته نصیب کا. یا الله لګونه پیسو کې برکت راته واچوا. یا الله موږ د حرام نه حفاظت فرمایا. یا الله موږ ملک کې څومره ګرانی ده، یا الله اسانه باندې بدل فرمایا. یا الله د فلسطین مسلمانانو مدد فرمایا. یا کریم الله چې د مجاهدین دي کوم شعبې کې څوک مهنت کوي، یا الله ټول قبول فرمایا. موږ مزید ضرورت نه خپل غیب نه پوره فرمایا. یا کریم الله بیماران ته صحت کامله نصیب فرمایا. څومره خلق وفات شوي دي، یا الله قبرون جنت بغیچې وګرځوه. صلی الله تعالی علیه